د ریحان زیب د وجن روستو په باجوړ کې زی په زی احتجاجونه او جرګې شوي دي. احتجاج کوونکو د ریحان زیب د قاتلانو د نیولو او باجوړ کې د بدامنۍ د مخنیوي غوښتنې کړې دي. دې نه وړاندې هم په باجوړ کې د بدامنۍ ضد احتجاجونه شوي، خو ځینې خلک وایي د احتجاجونو او جرګو باوجود هم د ترهګرۍ پېښې روانې دي. دلته د مظاهرې څه پیدا نه وي، خو بهر حال مونږ یو اواز دی، هغه اواز دنیا ته رسو چې یاره مونږ مظلومان یو، مونږ بېهمانه قتل روان دی، زمونږ نه شلکشي کېږي. نو دې کې څه شک نشته دی چې یاره دغه کوم خلک دی، کوم ریاست دی، او مونږ ته په تحفظ راکولو کې ناکامه شوی دی، هغه زمونږ اواز نه اوري. ریحان زیب د باجوړ قومي اسمبلې حلقې ان اتم او صوبایي اسمبلې حلقې پی کې 28 نه په اتمه پروری کې دونکو ټاکنو کې امیدوار وو. په دغه حلقو انتخابات سندول شوي دي. د پیښې ذمهواري داعش خراسان ډلې منلې ده. د باجوړ پولیسو ډیوه ته ویلي د ریحان زیب وژنه کې د ککړو تنانو د نیولو دپاره عملیات روان دي، او چې کله هم پکې کوم پرمختګ وشي میډیا سره به معلومات شریکوي. د نن وړاندې هم په باجوړ کې سیاسي مشران او پولیس اهلکار په نخښه شوي. سیړنیز ادارې پیکس په خپل رپورت کې ویلي په پاکستان کې روان کال د جنوري په میاشت کې 93 وسلوال بریدونه شوي چې پکې 115 تنان وجل شوي دي. تر ټولو زیات 3 بریدونه بلوچستان او 10 بریدونه په خیبر پښتونخوا کې رپورت شوي. ریپورت کې ویل شوی د خیبر پښتونخوا په قبایلي ضلعو کې سلیریشت د ترهګرۍ پیښو کې 16 تنان وجل شوي دي. ځینې خلک وایي حکومت دې د بدامنۍ مخه ونیسي او د ترهګرۍ پیښو کې ککړ تنان دې د قانون منګولو ته وسپاري. دا آخري او فاینل پریکړه ده چې موږ مشران به کینو او واکدارانو ته به وایو چې د دې مسلې ستاسو سره څه حل شته که نشته. دا مشران، دا قومي مشران او دا د ګوندونو مشران، دا سیاسي مشران او پاکستان تحریک انصاف لیډرشپ او کارکن مطمئن نشه، نو دا پیره به تاریخي احتجاج یو ټول باجوړ ټوله دنیا به ویني، او دا به عام احتجاج نه وي. د دې د سنبالولو به بیا چا سه چل نه ورځي. پاکستان کې په 8 فروری عام انتخابات اعلان شوي، او د انتخاباتو رانږدې کېدو سره په ځانګړي ډول خیبر پښتونخوا او بلوچستان صوبو کې د نامنې پیښې سیوا شوي دي. د پاکستان الیکشن کمیشنر ویلي انتخابات به په 8 فروری په خپل وخت کیږي، که څه هم امنیتي چیلنجونه موجود دي، خو الیکشن کمیشن به د امنیتي ادارو او پوست په مرسته د انتخاباتو په وړاندې خنډانو جوړونکو او امنیت خرابونکو په ضد په سخته کاروایي کوي او چا سره به نرمي نه کیږي. ارشد مومن، وایس آف امریکا، دیوا، پېښور.